دا یو ورور سوال کړی دی چې زما عمر 20 کال دی او ګیره مینه راخیږي او زه غواړم چې زما ګیره یي، نو آیا زه داسې دوایانې استعمالولی شم چې د هغې سره ویښته راخیږي؟ دا ناشنا سوال دی، یعنی څومره مین دی دی په دې ږیره باندې. هغه خلک به څه جواب ورکوي؟ کمې لرکۍ پیسې ورکوي لرکۍ. دا غریب په دې دغه کې دی چې دا به راخیږي او که نه به راخیږي. یو 20 کاله عمر یې دا حرسناک دی د رسول الله سلم په طریقه باندې، د هغه په سنتو باندې. نو جواب دا دی چې اول خو دا خبره یې ساتل پکار دی چې مسلمان له په هغه څه باندې راضي کېدل پکار دی کوم څه چې الله ورکړي. الله د دې رور په تقسیم کې دا ویښته د ګیرې ده نه دي رسولي، نو ده له پکار چې په دې باندې څه وکړي؟ صبر وکړي. دویمه خبره دا ده چې الله دې نه رانیشي، الله دې په دې خبره نه رانیشي چې ستا ګیره ولې نشتې، بلکې په دې رانیوکي الله چې ولې دې لرې کړې ده، ولې دې وړه کړې ده، په دې الله رانیوکي. او د سلفونو ډېر آثار نقل دي چې ګیره به د چا نه وه، نو ارمان به کوي که چېرته څوک راته میلاو شي په سرو زرو په سپینو زرو به زه د خپله ګیره ځان لوالمه، خو چې یو ویښته دوره باندې راخرڅ کړي. ځکه چې دا ګیره دا ویښته دا د انسان ښایست دی، د سړیتوب علامه ده، د رسول الله سلم مضبوطه طریقه ده. الله دې به موږ برقرار ساتي. بیا موږ دا وایو که داسې دوایي چېرته بالفرض یي چې د هغې د لاسه ویښته راخیږي او په هغې کې نقصان نه وي، دا اهمه خبره ده چې په هغې کې نقصان نه وي، نو دا دوایي استعمالولی شي. علماو دا مسله په کتاب کې کتابونو کې راوړې ده، دین کې یو مسله نه ده پاتې، پخوانو علماو ذکر کړې ده. یو سړی وایي چې پخوانو علماو هغو ته داسې دوایي هغو سره وي چې ویښته راخیږي. پخوانو علماو دا مسله ذکر کړې ده، یو مستحب طریقه ده چې ګیره غوړې. ولې غوړې؟ چې غټیږي ښکلي مزدار. نو دین دا مسله ثابته شوه کې ویښته ولې غوړې وروره، ګیره ولې غوړې؟ وایي چې غټه شي نه، ده خو بالکل نه راخیږي. نو دیم داسې دوایي استعمالولی شي چې راویښته راوخیږي، خو په شرط ته دی چې بدن له نقصان نه ورکوي. څه ناشنا حالات دي، خلک اوس اپریشنونه کوي، یو ملک ته ځي بل ته ځي، سر یې پکې شوی ویښته لګوي. نن سبا ټول دغه قصه چلی، پلانی ځي کې ولګول بس پکې هغه نقلي غونته کې په سر یې خو دي. حاکم ویښته چې الله ولا ورکوي نه، هغه دی د نایب دکان کې وزاري. او چې د کوم باره کې به ته الله تپوس کړي، وایو سړی پکې الله به تپوس کړي جوړي ستا سر ولې پکې؟ او ویښته په سر شتي نشتي، کوم چې شتي سر تورې والې ده. او په صحابه کرامو کې راته خوښ عمر بن خطاب رضی الله عنه پکې و، هغه په لمونځ کې ویښته نه و. خو سیرت یې څنګه سیرت ته چې سړی ووړي، سړی سي زړه سړی را ژوندی شي. علي بن ابي طالب رضی الله عنه هغه په سیرت کې راځي چې هغه سخت پکې و، سر په دې منځ کې بالکل هغه ویښته نه و، صرف دې سیلونو ته ویښته و. ولې سیرت ته وګوره څنګه عظیم انسان و. خګیره د دې علي بن ابي طالب څنګه د سر خو یې دا حال دی، درد ناشنا و د سر خو یې دا حال دی او د ګیرې دا حال دی. یو پیر په منبر ولاړو خطبه کوله، نو کوم طرف ته چې د جومات دروازه و هغه طرف ته دې شو کتو، نو سیلې را روانه، نو د ګیرې ولا اوچته کړو، دا مخې ولا به پټ کو. د ګیرې حال دی او د سر د ویښتو دا حال دی. خو دا د ګیرې د ویښته دا د عبادت دی، د دې به تپوس کی. او د سر د ویښته د دې څه تپوس و نشته چې وی دته، یعنی که د سر د ویښتو دي چې د کمالي خبره د دې ډمانو چې څومره ښایسته ویښته دي، ځکه چې دوی ټول عمر دغه کار دی. ویښته کتکی اوبره کوي، کتکی اوبره کوي، بلکې د دې لپاره دوی دا خبره ما اورېدلې، سړی حیران شي وایي دا ویښته دوی په هر نایي او په دغه باندې دي چې نه واړه کوي. د دې لپاره خصوصي د انګریزانو د ملکونو نه نایان راځي، هغه له واړه کوي. خو څه ویښته ډېر مزداري څه مؤمن چې د څه خیال ساتي. ګوره علماو مسلې لیکلي د څه شي وایي، تیل لګوه په ګیره چې څه شي غټه شي، دمان د دغه سر د ویښتو غم وړي دي. نو مؤمنان هغه د ګیرو هغه ویښتو غم وړي. الله سبحانه وتعالی زموږ ځوانانو له توفیق ورکړي.
چې هغوی دا ګیرې پرېږدي د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې. والله اعلم.